دراخ قدر منه دا ټیم ز د ونه بازور وچ پدامانس کې ویلوړی ما نو څنګه چې د علي وزیر د زمينات خبر ونه تر ورسه ده نو دلته ځوانون رو وتل مشرون رو وتل د خوشی زاری وک د سره مجامع وکړل لږ د خبره وروي مولوم سے دور دا دار مسرتو بی دی کول میدا شا چه چن خبر شما مو چه یارا دغه قصه چه رشتی نه قدر بغزین زلم ډیر خوشحال شو زن دغه خلق نه چه مثال دی دی باتای ماتای و وشت تر خوشحالی ورتا وکړه دا ډیر په منډه سارا مثال دی نه چار مې پرشو لازم مثال درو غلاما دام رازیت په خوشحالی ما دام رازیو ته چه صدقه نیت مده مو چه صدقه وکړه شمال خان نوم دې څه دی شمال خان شمال خان څه شي درغلی دا خو ولی وزیر خلاصې دغه په برکه زه ته ویل رغله خوشولې کا خوشولې عبدالقادر داخل علي خو غونډه جنسې د پوره جمهور سره دې سرګنې خو غونډ کوم غونډه مزه خوشول دی مهرباني زه حاجی محمد وزیر اډوکیټ خبرې کوم زه علي په برکه پم ترغل ما حاضر شوم لا خلق باته یا دل تار دلین مالین است تا مصیبه رو برای کلی اسلام آباد نمیست دا آدم میلاد است چه دا انشالله زمیناتی وسه و کاخر رو بیاد دوست کودا یا انشالله امیس پر هلپ سر هند دایوان تراسیجیم. اے کے وزیر راغ نیوز وانا